بسم الله الرحمن الرحیم موږ تاسو ته نو ټوډي برخه را شروع کړې و ډېر ورځې مو کار باندې وکړي ډېر مهم مهم موضوعات مو ویل د هغو څخه یو هغه اخرنۍ موضوع او ډېره مهمه موضوع چې د هغه زموږ ته سټرکچرل پلان دی یا هغه ساختماني پلان دی د سیخبندي او دا شان ټوله په کښې کې ښودل کېږي نو د هغه دپاره کله چې موږ تاسو راځو سټرکچرل پلان داسې جوړېږي چې د چتونو دپاره د چتونو دپاره د هر چت دپاره وته چې کوې منظرونه په چتو سره جلا کوې که چیرې دوه چته ولرو په دوه چتو سره مثلا د اول چت او د دوم چت سلبونو دپاره موږ تاسو سیخانو پلان جوړو د سلب دپاره لکه دا اس دوه او اس درې او داسې شی چې مو جوړ کړی دی پر چتو یې سره جلا کوو د دې دپاره لومړی شی داسې دی که چیرې موږ داسې یو پلان ولرو د هغه پلان به راواخلو زه به دا شیان ورڅخه ډلیټ کړم بیا به بېرته خپل نور خو نو هغه شی دی ساده ماما یې دلته هغه ګریډ زور کړي وه ګریډونه خو نو هغه دغه دي دا موږ یوازې هغه دا زموږ تاسو مثلا دوم منزل دی نه په دې کې موږ څه شی راخستی دي یوازې مو هغه دروازې او ټوله شیان ورڅخه ایسته کړي دي هغه مو ټوله په رنګ بیم باندې بسته کړي دي او پر هغه ډول سره هغه کلمان چې په کوم ځای باندې مهم وه پر هغه ځای مو هغه کلمان ایښي دي او نور مو دا ټوله بیرته په چش په هغه ګریډو سره ښوولی دي په دا ګریډو سره صحیح سو بل شی اوس دغه اس ون اس دوه اس درې دا چش دي اس ون مناس اول سلاب دوهم سلاب دریم سلاب په دې ډول سره دی ولې اوس دا مثلا اول سلاب دی دا هم اول سلاب دی دا اووم سلاب دی دا څلورم سلاب دی دی دوه دا موږ په چش جلا کړي دي دا موږ په ډایمنشنو جلا کړي دي البته دا اتم سلاب دی چت اوس اول سلاب دا معنا لري چې د ده دغه ټولو عرض چې دی څو دی سره برابر دی دا پنځه متره دی د دې ټولو عرض دا هم څو دی پنځه متره دی داسې څلور متره دی داسې مثلا پنځه متره دی صحیح سو نو کله چې موږ د دپاره د سیخبندۍ کار کوو نو دی په اس یو سره ښیي یعنې د دواړو دپاره که د یوه دپاره ډیزاین وکړو نو دا چې شدي دواړو دپاره کار کوي او که چیرې دا وعلیکم السلام که چیرې موږ تاسو دغه سلبو ته وګورو دا تقریبا زیاتره ټوله چوي سلبونه دي چوبیس لبونه خو موږ ولویس لبونه او چوبیس لبونه موږ ویلي دي چوبیس لبونه خو نو ټولو خواو ته یې هغه لوډ منتشر کېږي او ولویس لب چې دی هغه دوو طرفو ته منتشر کېږي او دوو طرفو ته نه منتشر کېږي صحیح سو نو دغه اس یو او دا اس یو دا سلبونه چې دي دغه اتاکونه چې دي ټولو عرض ټوله سره برابر دي نو دا هم په دې سره ښوولي دي بیا اس دوه چې دی دا اتاک دی او دا هغه دالیز دی د اوسېدو ځای دی دا او دا سره یو شی دي د هغه څخه وروسته اس درې ته راځو د هغه زموږ تاسو هغه دغه وه د لانچا وه د دې سلب جلا دی د هغه چې پسې راغلو د هغه ځینې چې د دې دپاره مثلا سلب جلا دی د هغه تشناب دی سلب یې جلا سو اس شپږ د دې اندازې فرق کوي سلب یې جلا دی اوس که دې اندازې ته وګورو دا څو دی دا شپږ متره دی نه شپږ متره دا ځای دی که چېرې د ډایمنشنه واخلو نو بل دا رقم چې ټولو عرض یې سره یو شی دا رقم شی موږ نه لرو نه خو په دې خاطر دا مو چش کړی دی په اس شپږ سره مسولی دی او دا هم په اس اووه سره ښوولی دی او دا هم په اس اته سره ښوولی دی یعنې په دې ډول سره موږ تاسو دغه سلبونه را جلا کړله د دې څخه وروسته یو دانه چې غواړو په دغه پلان کې موږ تاسو هم راسو پوټینګ وښیو هم فاونډیشن وښیو هم رنګ بیم وښیو هم کالم وښیو نو دغه دپاره موږ راغلو دا لینونه مو جوړ کړله نور نو دغه ډایمنشنونه چې دي دا ډایمنشنونه مو یوازې د دې د خپاره ورکړله چې دغه موږ دغه اس اس ورته ورکړو نه دا نور ډایمنشنونه موږ تاسو ایسته کوو نور خو موږ تاسو ته معلوم سو چې دا دوه اتاکونه یو شی نو اس یو اس یو مورته ورکړي ښه دا ډایمنشنونه به ټوله نور ایسته کړو دا شی سو نو اوس راځو اول سره موږ تاسو د دغه څخه را شروع کوو د پوټینګ څخه را شروع کوو د دغه فاونډیشن څخه د فاونډیشن څخه مثلا دا زموږ تاسو فاونډیشن و چې یو اشاریه دوه په یو اشاریه دوه متر مربع یو اشاریه دوه متر مربع فاونډیشن موږ تاسو لرو نو دا فاونډیشن چې موږ تاسو د جې سټرکچرل پلان جوړو نو راوسو ډایمنشن مینیو ته دلته به راسو ملټي لیډر به واخلو دلته به وشي اول راځو رده د پاره ټاپ پلان جوړو لکه دلته چې مو جوړ کړی دی دا ټاپ پلان دی او دا چش دی فرنټ ویو یا سایډ ویو دی صحیح سو نو اول راځو موږ د ده دپاره ټاپ پلان جوړوو په دغه ځای کې زه راځم پر ده باندې کلیک وهم ډي وینټر کو یو اشاریه دوه په یو اشاریه دوه کې داسې یو دغه مو جوړ کړي دا شی پسې یو څه داسې موو کړو
دا شی چې مو جوړ کی وس راځو په دکې مشتس خان شي دی خو نو د جال څخه جوړ شوی دی هغه جال مشتس شي راځم زه ال انټر کوم 0.15 د سره دا شی ته در کوم د جس خبرسته اپسټ اخلمه 0.15 د سره پر د کلیک و هم ته ملټیپل انتخاب و من دام په دې ډول سره جوړ سلام وعليكم السلام لا کو وری دل انټر کو دی په تام دغه سجال جوړو 0.15 سره ته به ملټیپل واخلو دا شی مو جوړ کی دا زموږ توس جال سو اوس دا جال دا رقم موږ توس شی نه لکه یو شی چې مثلا تا دا زغه کړی دغه څخه چې دا سی یو شی پورته کی مثلا په دغه میز دی پر جې باندې ما پټو اچول دی پټو چې دا سی نیمه پورته کم نیمه د غمال میږي میز مال میږي نیمه خو نه پټو کور کړی دلته به موږ توس دا سی وشي چې مثلا دا زغه چې دی دا نیمه ساحه موږ کټ کړی دغه ځخانه مال میږي نیمه ساحه چې څه کنکریټ دی په دغه لپاره ډرام نیو تر ازول ته په اسپلاین سره دا سی یو شکل جوړ کو سیسو اوس به نور دغه ټوله خطونه ټریم کړو دا نو لوبس ټول ډیلیټ کوم دا زموږ توس د سخانو جال سو مثلا دا کانکریټي کور دی او دا زموږ توس د سخانو جال دی نو دا فاونډیشن په دې ډول سره جوړ کی وس راځو دا سخان موږ توس سرته په دغه سره په خاطر ته شوی دا سخان موږ توس سو په څو کې دی نو دا شی چې خپل جوړول دا شی مو جوړ کړی دا ما زرا کاپی کو دا ټیکس دا شی به کاپی کول ته به ښه شو برو بیا سر په خلاص کو چې دا دی دلته نوښتا جی 2.2 بیا ډایمیټر دی 14 ملي متر بیا 0 سانتي متر نو دغه دوه طرفونه شي یو دا طرف سو یو دا طرف سو دوه دانه دولس دانې سخان دي دولس دانې سخان دي دا چې موږ تاسو حساب کو دا چې هم دولس دي دا چې هم دولس دي ډایمیټر 14 ملي متر دی 8 سل سانتي متر سل ملي متر او د دې ترمنځ د سپیسینګ چې دی 10 سانتي متر چې دی سپیسینګ دی نو دا زموږ تاسو دغه د پاره دا یو نوټیشن سو چې اوس کچیر موږ تاسو دا غس یو شی دا کوو د دې د پاره د سخانو برابر کوو نو موږ تاسو دا غس څخه برابر کوو د دې څخه موږ تاسو سخان معلومولای شو سیسو نو دا د جې کرکل چې بل وخت موږ څه داسې پلان سره مخامخ کیږي د جې نوټیشن معنا دا دی چې د دواړو طرفو څخه دولس دانې سخان دي 14 ملي سخان دي او 100 ملي متر سنټر سنټر لري چې شتي سپیسینګ دی د سیخ د یو سنټر څخه بیا د سیخ د بل سنټر پر دغه فاصله اندازې کړی دی نه نو هغه څه وسو 100 ملي متر سو دا سوز موږ تاسو دغه پلان فاونډیشن پلان د جې څخه وروسته موږ تاسو راځو کالم پلان ته راځو دبر ډایمنشن دغه واخلو لیډر دا به نور ایسته کوم زموږ تاسو کالم 15x15 کړی کنه راځو بیا د یاخلو د تکلیف وو ډی بی انټر کو ډایمنشن 0.15x0.15 کې دا شی په سیدا سی راځته کوم دا کوم کالم جوړ کی وس راځو دا غس خان چې ته ما ورته ورکړه دا دولس دانی خان دونه سپیسینګ دا ټول شان چې دا ډیزاینی دا د ډیزاین څخه ورسته مال میج وس خو مرته سره راځو ما زی غټ کیټ دغه جوړو چې بل وخت یو نور سره آشنا یو وس خو مرته ډیزاین نه وای کړ چې بیا د جیس پښتنه وکړي چې دا نو څنګه رااله دا بیا مثلا یا راځو مینولی ډیزاین یا په سټ پرو سافټویر باندې ډیزاین وو شته دا جیس خو ورسته راځو کالم ته دا زموږ تاس کالم دی د دې په مابین کې دغه سخان موږ تاس کار کړی دي دا به کافی کو دا شی به کافی کو دا به کافی کو
په کالم کې موږ ته اته دانې سیخان لرو، دوه ډوله سیخان مو کار کړي دي. څلور دانې سیخان ډایمیټر 12 ملي متره دی او د څلور دانو سیخانو ډایمیټر 14 ملي متره دی. نو دا زموږ ته کالم سو. اوس دغه کالم خو موږ ته پر دغه باندې ږدو کې نږدو پر د پوټینګ باندې. نو د دې لپاره موږ ته دغه کالم را کاپي کوو پر پوټینګ باندې ږدو. دا به کاپي کوو. دلته به ښه شو. دا اله نومه مو څه کوي ستر کو. نو دا زموږ تاسو پوټینګ سو او دا مو کالم سو. دا زموږ تاسو د ټاپ ته پاتې کورته ګورنه او که چیرې غواړو دا شی خو هم ورسره اخیستلی سو چې را واخلو ښه وي ځکه چې ښه په ډیټیل معلوم سي. صحیح سو. دا زموږ تاسو د کالم او د پوټینګ پلان سو او دا مو د یوازې د کالم پلان سو. د دې څخه وروسته راځو موږ تاسو رنګ بیم ته راځو. ډایمینشن مینیو ملټی لیډر به بیا واخلو که چیرې زموږ دغه رنګ بیم وي. نور خو نو کمانډونو شان موږ تاسو ټوله ویلي چې هغه د جوړولو طریقه راته معلومیږي نه جوړوو یې نه. نو رنګ بیم خو موږ وویل چې دا هغه لاندې رنګ بیم دی. دا هغه بیم دی چې موږ تاسو پر مځکه باندې جوړ کړی دی. بیا پر هغه باندې دیوال جوړیږي نه. نو دا زموږ تاسو دغه رنګ بیم سو. په دغه رنګ بیم کې موږ تاسو شپږ دانې سیخان لرو. شپاړس ملي ډایمیټر دی. دا موږ د دغه سیکشن راخستی دي نه کته کړی مو دي. دا ټوله مځکه ده. دغه څخه را دې خواته دا کمپکټډ سایل دی او دغه بیا موږ تاسو دا رقم یو څه دغه اچوو چې شورته وایي یا ریګ نه کانکریټ هم نه اچو ما څخه یې نوم یو کراش کراش 15 سانتي مثلا موږ تاسو کراش اچوو. پر هغه کراش سربیره بیا موږ تاسو بیا چش کوو رنګ بیم دغه کوو. دا کراش په دې خاطر باندې اچوو چې دغه خاوره او دغه رنګ بیم خدای د کانکریټي جوړ دی نه سره ګډ نه شي. دا ډبرو څخه جوړ دی کراش ډبرې دي نه. نو دا زموږ تاسو د رنګ بیم پلان سو. رنګ بیم هم په همدغه ډول سره مثلا داسې شپږ دانې سیخان په کښې کې دي شپاړس ملي او دا هغه سیکشن دی. نو د ډیټیل لپاره مثلا دا 50 سانتي خو نو موږ تاسو داسې ویلو چې رنګ بیم دی او 15 دېرش به فکر کوم چې په دې دغرب کې 15 دېرش په دې ډغه سره سو. وعلیکم السلام. دا سودا شي صحیح سودا هغه ټوله ډیټیل سو. نو دا چې ته یو څه ناوخته رالګې یو ځل به بیا یو بری پر یور باندې وکړو. داسې ډېر درس مو نه دي ویلي. راځو پر سټرکچرل پلان باندې کار کوو. موږ تاسو پر دغه شی باندې کار کوو. په سټرکچرل پلان کې موږ تاسو راځو سلبونه ډیزاینو د سلبو دپاره سیخان ډیزاینو د هغه څخه وروسته رنګ بیم ته راځو. بیا بیم ته راځو. بیمان لوړ بیم دی رنګ بیم مثلا کښته بیم دی جلاوال بیا په دې ډول وکړو. د کالم دغه ته راځو. د سیخانو ښوولو ته یې راځو چې کالم په څه ډول ښودل کېږي. رنګ بیم او فاونډیشنو دې شي ته راځو. نو لومړی شی چې موږ دلته کار وکړي هغه موږ دغه اس یو اس دوه دا سلبونو مو سره جلا کړه. دا اس یو اس یو دا ولې یو شی دي. دا ولې یو شی دي. دا بیا ولې جلا دي. دا موږ په دې خاطر وویل چې دا یو شی دي. که چیرې دا وتاکت وګورو دا وتاکت وګورو. موږ ډایمینشن اخیستی وو. په ډایمینشن کې دا دوه وتاکونه ډایمینشن یې سره یو شی راغله. نو موږ وایي که چیرې دا یو سلب ډیزاین کړو دا بل سلب سیخان هم په هماغه ډول سره. نو دا هم په اس یو سره وښوله. دا دوه وتاکونه هم دغه رقم په یوه اندازه سره یې ډایمینشن و. دا هم بیا په اس دوه سره وښول. دا نور ډایمینشنونو چې ټوله فرق کول هغه په اس درې اس څلور اس پنځه اس شپږ اس اووه او اس اته سره مو وښول. صحیح سو. دا موږ یوازې سلبونه سره جلا کړله. ډیزاین یې لا تر اوسه نه دی شروع سوی. هغه وروسته کوو. د هغه څخه وروسته موږ لومړی راغلو فاونډیشن ته راغلو. فاونډیشن مثلا موږ یو اشاریه دوه په یو اشاریه دوه متره کې فاونډیشن لرو. نو د هغه فاونډیشن لپاره موږ راځو سیخان ډیزاینو.
نو په دې کې په دغه فاونډیشن کې موږ دوه دانې دوه طرفوته یعنی کراس شکل داسې داسې او داسې داسې دا دوه د جمع معنا ورکوي یعنی د دواړو طرفو ده دولس دانې سیخان چې دولس سیخان په دې طرف کې دي او دولس سیخان بیا په دغه طرف کې دي نه دولس دانې سیخان چې شپاړس ملي سیخان موږ کار کړي دي د سیخانو د یوه سنټر څخه تر بل سنټر پورې فاصله څو ده لس سانتي ده یا هغه سل ملي متره په هغه لس سانتي راځي نه په دې ډول سره موږ دا دغه ډیزاین کې دا شی چې موږ کړی دي دا معنا لري چې دا یو پوښ خو د کانکریټي پوښ موږ سره جلا کړی دی سیخان مو جوړ کړی دي او دا مثلا یو کانکریټي کور دی دا یو نوټیشن ورته شول دي دغه څخه وروسته بیا رالو کالم دغه کالم مو ډیزاین کې پر دې کالم باندې خبرې وکړې دا کالم په دې ډول سره مو شوی چې په دا کالم کې اته دانې سیخان دي چې دغه څلور دانې سیخان دا کراس شکل دغه مثبت شکل چې لري نه دغه سیخان څلور دانې دولس ملي سیخان دي او دا نور سیخان چې دا بیا څلور دانې څوارلس ملي سیخان دي دا د کالم هغه سټرکچرل ویو دی د دې څخه وروسته دغه کالم راواخسي کالم خو فاونډیشن پروت وي هغه راواخس پر دې فاونډیشن مو کښېښوي د دې څخه وروسته رنګ بیم ته راغلو دغه دیوال چې پر دا رنګ بیم باندې درېږي نه هغه کښته په مځکه کې چې دا رنګ بیم ته راغلو دا رنګ بیم چې دی اول دغه کمپاکټډ سایل دی هغه تخته سوې خاوره دغه څخه وروسته موږ مثلا 15 سانتي یا 10 سانتي کرش ما چولې دي څو د خاورو د کانکریټ سره ګډ مسی او دغه څخه وروسته بیا موږ رنګ بیم چیر کړی دي د رنګ بیم دا ټیکنیس چې دی دا 15 سانتي دی او دغه دپ چې دی یا دغه ویت راځي کنه دا ویت چې دی دا 0.15 سانتي دی او په دې کې شپږ دانې سخان کار سوي دي چې 14 ملي سخان دي دا د ډایمیټر معنا لري 14 ملي سخان دي او دا مثلا دا په خاورو کې دا رنګونه په خاورو کې پټیږي کنه دا په خاورو کې موږ یو سیکشن اخیستی په دې ډول سره موږ د سټرکچر رنګ بیم ډیزاین وایي نو دا سرنګ بیم د جې څخه وروسته بل شی دلته چش پاته دی دا شی خو خلاصو رنګ بیم دی او بل شی یو بیم هم پاته دی دا زموږ تاسو بیم دی دا شی به هم راواخلو کاپی به کوو وس کچيري مثلا دا غا کښته رنګ بیمینه چې موږ تاسو دا په خاورو کې وښو یا دا چيري کچيري دا بیا لوړ رنګ بیم موږ پرسکو هغه لوړ چې د راځي سلاب شو سپورټي نو دا غا رنګ بیم د پاره هم دا غا رقم ډیزاین سوي دي چې مثلا په جی کې ماته دانی سي خان جس په بسپلي څلور دانی لوړ دي څلور دانی کښته دي دا سټرکچرل رنګ بیم دی رنګ بیم کو نو موږ تاسو ته معلومیږي رنګ بیم کچيري دا رقم یو رنګ بیم ولرو په دغه لاندې برخه کې چې دغه تل د مومنت دغه ډیر دی هغه ټینشن کوه ډیر دغه کیږي نو دا په دغه ځای کې داسې خان ته ضرورت لري او کچيري بیا د لاټ سپورټو ته په سپورټو کې بیا د داسې خاصیت لري هغه په لوړه برخه کې مومنت ډیر تشکیلېږي نو دغه د ټینشن برخه بیا لوړ راځي کچيري پروغه ځای باندې موږ داسې یو کالم ولر داسې رنګ بیم راغلی وي پر هغه ځای دا وتس د موزاد وتس ویلی په دوم کانکریټ کې دوم کانکریټ وایست په دوم کانکریټ کې دا شانس ته تاسو بل تر اوسه پرې نه ویل خو د غون سره آشنا سي په چیرې موږ تاسو دغه سلاب بولر دغه سلاب د مومنت برخه چې ده یعنی دغه چې دغه ټینشن برخه چې ده دغه د مابینز برخه ده نو هغه سخان هم که موږ تاسو چیرې د سخان یو پلان دلی یا د سپیس ساختمان کې نو هغه سی هم دای سیلور راغلی کله چې د مابینز برخه تر اول سی د سیمیل ورکی د مابینز برخه ښته کې بیا چې د جوانوت انځکیش بیا ورکی بیا د استیر کې دا یوازې په دې خاطر چې کله موږ د سلاب تر راسو د سلاب د مابینز کې د ټینشن برخه نه ده د مابینز تر راځي دا داسې مثلا مثال لري لکه داسې د لاس پر جېش باندې زور وکم د ټینشن برخه خو دغه ځای راځي او دغه د پاره د سیخ دای سره راځي د ټیک شته کی دلته سیخ ور کی سیخ موږ ولې د ټینشن در په کولو د پاره دی نو کله چې دا ځای ورته کوي سو نو دا ځای بیا ګیر نه کی نه نس نه کی ډیفلیکشن نه کی نو دا هم رنګ بیم هم دغه رقم دی په دې کې هم سخان دغه رقم کیږي خو زیاتره وخت دغه سخان اصلي چې ډیزاین یې کې دا سخان دا رقم راځي چې کله موږ تاسو وغه ځایو ته ولاړ شو دا سخان نه ځي دلته باید بس سخان پور پاتس دا نور بس سخان بیا هغه رقم پورته سي ځکه چې ټینشن برخه په وغه ځای کې راځي او کله چې بیا دغه ما بین سره راځي دغه دوه سخان چې دغه دوړ ځي دا هم دارکشته کیږي دا ځغه کیږي اوس موږ تاسو خلک هغه په رنګ بیم کې لار زیات وخت نه کوي دغه رقم مثلا ته د یو سخان دغه یو رنګ بیم چیرې هغه سټیرفون ورکی خو په سلاب کې لا دا کارونه کوي دغه سخان ته بین ورکی نو دا زموږ ته بیم سوچاته د انیس خان لري 14 ملي سخان د جې څخه ورسته پر دې شوم بحث وکړي د جې څخه ورسته راځو سلاب ته راځو په سلاب کې به دغه یو نوټیشن راواخلو نور ګرځه په دغه ډول سره دی په سلاب کې موږ وی چې کله چې موږ او تاسو ټوې سلاب ولرو
په ټوې سلاب کې موږ تاسو کو نو لوډونه څلور طرفو ته ډیسټریبیوټ کیږي چې هغه پر اوږده وایه باندې موږ تاسو مین بارونه دغه کو ځای پر ځای کوو او پر لنډه وایه باندې شرینکیج یا ټمپریچر سخان ورته وایي هغه ورته ځای پر ځای کوو. دا مین بارونه چې د دې یو څه دغه دغه چې دی دغه کاتو دا کیسه چې دی مثلا دا اس کاتو کې چې د پر د باندې لوډ ډیر واریږي نو دا ورته دغه کی او دا مین دغه ټمپریچر سخان چې دی دا هم په دې خاطر ترکیه د ګرمۍ د داس په حالت کې د حرارت تغیر په وخت کې دا دغه تغیر ونه کی دا سلب تغیر ونه کی نو ټمپریچر سخان ورته کی یعنی دوه دانې دوه کراس سخان ورته دا سخان امر کی دا سخان امر کی نو داغه لپاره دا یو ټیک سینې درته سره نو داغه د پاره به دا به تاسو ما په نظر کې ونیسئ چې پر اوږده وایه باندې موږ تاسو مین بارونه ایږدو او پر لنډه وایه باندې ټمپریچر یا شرینکیج بارونه ایږدو نو زموږ تاسو پر اوږده وایه باندې دولس ملي یعنی په سلب کې زیاتره هیڅکله در دولس ملي هیڅکله ولانو وایو خو کېدای سي ځینې وخت پر داسې سلبونه موږ تاسو ډیزاین کړو چې پر هغه باندې بیخي ډېر لوډ راځي نه هغه له کېدای سي هغه د بارو دغه دیامیټر چې دی د دولس څخه واوړي په زیات حالت کې اکثریت داسې وخت نه پیښیږي چې د دولس څخه جواوړي یعنی موږ تاسو په سلب کې زیاتره وخت دولس ملي سخان کارو د دولس ملي څخه لوړ سیخ نه کارو څوارلس ملي شپاړس ملي داسې سخان نه کارو نو موږ تاسو په سلب کې دولس دانې دولس ملي سخان پنځلس سانتي متره سنټر تو سنټر سپیسینګ لري صحیح سو دا زموږ تاسو په سلب کې دا مین بار سو او همدارنګه دولس ملي سخان چې سنټر تو سنټر سپیسینګ یې څو دی پنځلس سانتي متره دی دا نوټیشن دی ځینې خلک داسې نوټیشن جوړي کله چې بیا ته د دې لپاره برابر کړې نو بیا داسې خان نه راځي که چیرې موږ دغه یو وایه ولرو د سیخ هغه دغه چې دی اوږدوالی چې دی هغه یولس اشاریه اووه متره دی یو سیخ موږ یولس اشاریه اووه متره په اندازه سره دی یو اوږد سیخ لرو نو یولس اشاریه اووه متره سیخ موږ تاسو نه کاروو راځو پنځه متره شپږ متره داسې خان کارو هغه بیا یو سره یو د بل سره ورلپ کیږي بیا هغه څه به کیږي هغه یو رقم سیمانی په هغه باندې تړل کیږي نو دغه سخان چې یو پر بل سره تړل کیږي دغه یو بل تاسې سره تیر بیریږي دغه شی هم اندازه کیږي او که چیرې موږ تاسو سخانو ته راسو دا به زه دغه شی ان کوم نو ته به راسو ښه پنځه څلوېښت درجې دي داسې دا کوم شی به تاسو ډېر ووینئ وس که موږ چیرې مثلا داسې یو دغه ولرو یو سلب ولرو په سلب کې دا رقم سخان کاریږي دغه سیخ مثلا پر دغه ځای باندې په دغه کالم کې پر دغه ځای چې مثلا قرار ولري دغه سب دغه سیخ چې دی پر دغه ځای باندې بینټ کیږي دغه بینټ نه دی دغه ځای څخه تر دغه ځای پورې دغه شی هم اندازه کیږي دغه ځای خو سیخ خدای سي داسې منظم نه راځي داسې چرپنجه نه راځي هغه داسې یو دغه شکل لري فلیټ شکل لري نه منحني شکل لري دغه ګول چې دی دغه هم اندازه کیږي او دغه څخه وروسته دغه زاویه چې دغه زاویه هم اندازه کیږي او دغه ځای څخه تر دغه ځای دا فاصله اندازه کیږي ډیزاینیږي او دغه فاصله تر دغه ځای پورې دغه فاصله ډیزاینیږي دغه فاصله ټوله چیشي تر ډیزاین څخه وروسته دغه شی دغه کیږي خو نوټیشنونه دا رقم دي چې په ځینو ځایو کې دغه ټوله شان سره شولي تا ته در شولي چې مثلا دغه دوله سانتي دا بینټ سوی دی څلور سانتي دا رقم مایل راغلی دی پنځه څلوېښت درجه دغه زاویه راغلې ده او دغه ځای څخه تر دغه ځایه پورې مثلا پنځلس سانتي دغه سیخ راغلی دی دا ټوله شان درته دغه کړي نو هغه شی چې دی هغه بیا تا ته په براورد کې ډېر اساني درته جوړي او که چیرې دغه رقم یو نوټیشن یې درته درکړي دا شی بیا تا ته په براورد کې یو څه مشکل جوړي هغه مشکل هغه چاته جوړي چې مثلا دغه شانو سره ولد نه دغه بینډو دا شان یې ورته معلوم اوس که چیرې دغه سخانو برابر دی او چا ډېر کړي هغه ته کته چیرې دغه نوټیشن ورکې هم دی دغه څخه داسې سخانو برابر کوي ځکه چې هغه ته دغه فاصله دغه د بینډ فاصله دا ټولې فاصلې ده ته معلومېږي دغه څخه وروسته دی دا شی تا د ډیزاینی نو په دې ډول سره دا زموږ تاسو سلب سو د سلب د سخان د شول لپاره خو موږ تاسو ویل چې دا زموږ تاسو مین بارونه سره دام په دې ډول سره وشول او همدارنګ کولای شو چې دا غلې نون ټوله څپو کو دا رقم سره جوړ کو
اوس کچیر مرتز د ټولو سلبو د پاره کار کوو نو دغه شی راخلو پر ټولو زایو باندې دغه شی چې مرتز جوړ کړی دی ساده مایز دار زور باندې پیسټو داس اوس موږ تاسو د سلب ډیزاین اوس کولای شو چې دغه اضافي لینونه چې دا نور ټول څخه ایسته کړو نو بیا دغه شمالي صحیح شو ټول سلبونه مو معلوم کړل چې په دې سلب کې دغه شی دی اوس خو ساده دلته مایز لیکل شوی چې 12 ملي سخان کار کړی 15 سانتي متر سنټر سپیسینګ دی د دغه سخانو د تعداد معلومولو لپاره چې دا سخان دوری څونه کار شوی دی او دې خواته څونه کار شوی دی دغه لپاره ډیر اسانه طریقه په دې ډول سره ده چې مثلا دا ډایمینشن موږ واخلې دا 15.3 دی کنه 15.3 متره به ته پر دې باندې را تقسیم کړې تا ته به د سخانو تعداد درته درکړي مورتوس فاصله چې د 15.3 به فرض کو په سانتي متر د کارته تقسیم پر څو باندې وو 15 سانتي متر کنه 15.15 په دې طرف باندې چې دغه سخان مورتوس داسې لرو دغه سخان چې داسې کار شوی دی نه اوس سنټر تو سنټر 15 سپیسینګ دی اوس کته چې رتوا چې سخان څو دانې کار شوی دی 15 سخان کار شوی دی او کته غواړي مثلا دا خو مو د دې فاصله پر دې فاصله پیدا کړه اوس کته غواړي پر دغه لنډه وایې باندې پیدا کړي بیا دغه فاصله څه پکې پر دغه 15 سانتي متر باندې را تقسیمې تا ته هغه شی درکې د دې څخه وروسته راځو پر یو کالم دا شی جوړ کړي د دې څخه وروسته راځو دغه فاونډیشن چې موږ تاسو لرو دا په ټاپ یو دی یو پرنټ یو هم باید موږ تاسو ولرو په دغه لپاره زه یو ځل بیا راځم دیبا انټر کو دغه مچیش ورته ورکړه دا هغه کور دی کله چې موږ تاسو دلته جال کښېښو د دغه جال لانج باید موږ تاسو کانکریټ ولرو نه دا کانکریټ که چیرې سلب وي په سلب کې هم دغه موږ تاسو کور ورته کړو که کالم وي په کالمانو کې هم موږ تاسو کله چې د اسخان جال پورته کړو نو دوه نیم سانتي یو بل طرف ته دته موږ کور ورکوو نو اوس هم دا که چیرې زموږ فاونډیشن څه دا موږ تاسو کور ورته ورکړي دغه څخه وروسته زه به راسم په دې ځای کې به اسخان وښیو صحیح شو دا زموږ تاسو هغه سخان شوله لاندې مو کور کار کړی وو پر ده پر سر باندې مو داسې فکر وکړي چې نور سخان دي د اوڅو دغو صفر اشاریه صفر یو دی دا به هم سټ کو صفر اشاریه صفر یو باندې وسره چې دا مثلا زموږ تاسو هغه سیخ دي که نه په دې څخه وروسته راځو دلته یو کالم پر درو افسیټ 0.12 پنځاویا پنځویش په مابین 2.12.15 راځي کنه 2.15 دا یو کالم شو د دې څخه وروسته افسیټ اخلو 0.015 چې هغه دوه نیم کوار راغلی نه دا مو سیخان پکې کې ودرول د جې څخه وروسته راځو دغه سخان ته امتداد وکړو
لاين بدلته و صفر اشاري نجي سفروس براج دا شيء بسر بيجكو راوس د ارت څخه کار واخلو دا هغه د کلم سخان چې موږ تاسو ویل چې موږ تاسو کلم چې دی څو سخان لري اته دانې سخان یې درلودل نه دا هغه اته دانې سخان دغه فاونډیشن ته دغه سره کښته سیوی دی دغه لانج جال سره دی چې سیوی دی بل تور سره ورلب سیوی دی یو بل سره دغه سیوی دی نه بیم سیوی جوړ سره ورلب کړی دی د جې څخه ورسته موږ تاسو ټای بارز دلته لرو پر دا ځای باندې دا به اپسیټ کولې سپر اشاریه سیسو دا دا شیسو اوس په هغه ډول سره بیا راځو دغه شی ورته را کاپی کوو یعنی دا هغه چش دی هغه جال دی دا خو موږ مخه مخته ګورو جا خو نور نه مال میږي دا دا شی سو د جې څخه ورسته دغه کالم چې دی دغه کالم ته براسو ډیټیل ورته ورکو کالم ډیټیل خو خپل دغه شی دی دغه چې موږ تاسو جوړ کړی وکنه دا برکت کې کوو یو موږ دې ځای لاینه کاش کې یو خو نو دغه دغه لاینونه جواب بل پر دغه ځای باندې هم مرکز دغه دغه لرو یو بل بل دې ځای څخه دا شو تر کاش کو په دې ډول سره سیسو یا داس نوټیشن شو یا بل نوټیشن یل ته مرکز داس شو ولې پر دغه ځای باندې حتی دا نه چې په رسمي لیس خان چې په کلم کې مرکز سیس کوم څه خان کار کړی و حتی دا نه چې په رسمي لیس د کار سیوی دلته یو سخان کار کړی دلته موږ تاسو داسې ویلو که چیرې دوه دانې دوه رقم سخان اخلو نه دلته راځو دا خو موږ اوس مختلف کار کړی و که چیرې یو سایز سخان یي نو هغه بیا اته دانې شپاړس ملي سخان وایو اوس که چیرې دا خو دوه دوه سایز سخان کار شوي دي نو اته دانې څلور دانې دولس ملي دي څلور دانې څو دي دغه څوارلس ملي دي او بل شی په جای کې ډیر مهم دی هغه دغه شی دی چې دغه ځای څخه چې موږ د اسخان راپورته کوو د دې هغه مینیمم فاصله یا مینیمم لینت باید یو اشاریه دغه یو اشاریه درې متره وي د دې څخه باید کم نه دا څخه چې مثلا راپورته کیږي یو اشاریه درې متره راپورته کیږي پر دې څخه ورسته بیا د کلم اسخان پر دوه ورلب کیږي بیا څه به کیږي پورته کیږي نو دغه د پاره باید موږ تاسو دغه شی موږ سره ولیکو دغه اوس دلته پیل مساوي کېږي په اشاریه درې یا یو سل دېرش سانتي متر سره ښه
دا زموږ تاسو دا شی زو دا خو مکالمه وشوې د جې څخه وروسته مثلا موږ تاسو راځو پرینګ بیم کې خو موږ تاسو دغه نور ټول شان خلاص کړی یو سټیرپونه پاتې دي سټیرپو د پاره کار کو نو را به سو داسې یو شی به جوړ کو بی به انټر کو سپاره شاره کوم ځای شته دا یې به برې میټر څلور میټر توان کو شدا شی به کاپی کو اوبر انا نو چیټ وکړ ځکه چې کله مو نه راځي چې تقریبا سره ورته کچیر مشت زدا رقم را واخلو یو د بیم سیکشن واخلو کچیر دا یو بیم وی د بیم ته مش مخه مخ وګورو دا خو نو بیم جوړ سوی دی او دا کلمان ورته راپورته سوی دی نه دا کلمان په دغه ډول سره مثلا دا سوی چې دا مری دا بس سټریچ دا یو پریم دی د جې د پاره چې مشت ز پر دغه باندې سټیرپونه کارو تمو شتوس 200 لګان لري یو ال پر 2 یو ال پر 4 دی ته دا غځای څخه در دا غځای پر مثلا دا دا ټوله فاصله 400 دی دا زره زما اندازه کوم دا 2.5 متر دی کنه 2.5 متر چې موږ پر دواره تقسیم کو څو راځي یو اشاره 25 راځي کنه نو موږ ال پر 2 دا غځای ته به اوس ابسټ واخلو اوس دا غ سپیسینګ چې موږ سرکول ته 2 سپیسینګ موږ ورکو دا غ سپیسینګ باید سره نږدې وي په دا مابینسکي سپیسینګ په دا مابینسکي سپیسینګ باید څه شي سره لیرې وي په یو ځای کې نږدې راځي په بل ځای کې لیرې راځي نه که دا غ شکل ته چمور څو ګورم دلته ال په څلور دی ال په څلور مابینسکي ال پر دوه دی کنه ښه ال چې پر څلور تقسیم په څو راځي دا 2.5 پر څلور تقسیم په څو راځي کلکولیټر 2.5 ایل انتر و سپر اشاری از نشبت پینزه تر دا غذای پری دا با میرل کو وز دا غذا سترپو دا غذا پایسیله چه ده مثلا زدر دا غذای پری سپر اشاری پینزه لس سپر اشاری پینزه لس رو کن پا دا زی که بیا سپر اشاری پینزه ویش رو کن دا غذا سترپو دا غذا یو تر بل دا غذا سپیسینگ چه دی دا هم دیزاینیه جه خود دا غذا غذا چه دی دا غذا ساحه چه مال میه جه اغا پا دیر دار سر مال میه جه چه تا دا غذا سترپ چه دی تر دا غذا پری پا دا غذا سپر اشاری پینزه لس وکاره و دا جیس خورس بیا سپر اشاری پینزه ویش وکاره دا بزا اپسیت کم سپر اشاری پینزه لس پانده سره د جې څخه وروسته بیا اپسټ اخلو 0.5 سره 0.6 بیا کنه دا خو نو لکه مخکې چې مو ویل چې دا شی مرته ډیزاینیج د ډیزاین څخه وروسته بیا دا کار کیږي صحیح سو نور به دا شی میرر کو دا مو سټیرپون ورته ورکړل دغه دوه صحیح خو نه معلوم کړلې دغه د پاره به دغه یو ټیکس را واخلو هغه به ورته معلوم کوچ په کالم کې هم دغه رقم دی او په بیم کې هم دغه رقم دی دا ایل پر دوه دا خو ایل پر سلور کنه الف سلور ولا زيهم الف دولار
نو دا هم هغه د سټیرپو د غسو چې سټیرپ موږ تاسو په دې رقم سره دغه کولی شو استعمالولی شو، او د هغه څخه وروسته که چیرې بیا دا رقم نوټیشن یې راواخلو نو دا شی موږ تاسو کاپي کوو. دا شی دوه ځایه کاپي کیږي، درې ځایه دلته خو نو د سټیرپ ډیامیټر لیکل کیږي چې د سټیرپ ډیامیټر څو دی. نه دا شی به ایسته کړو. سټیرپونه تقریبا شپږ میلی، اته میلی، اولس میلی داسې دغه کیږي. زیات اولس میلی څخه لا اضافي سټیرپ نه کاري، لس میلی لا په ډېرو کومو ځایو کې کاریږي. او موږ تاسو به وایو چې اته میلی متره سټیرپ دی، سپیسینګ یې څو دی، اټ به ورکړو سپیسینګ. خو نو دلته په دغه ځای کې موږ صفر اشاریه پنځلس ورکړی وو که نه، یا پنځلس سانتي متره شل ورکړی، یا پنځلس د یو شل په مابین اوکې. نو دا به پنځلس سانتي متره کړو. دلته به ورته وکاږو صفر سي، یعنې سنټر ټو سنټر څو سپیس لري، پنځلس سانتي متره. یو سټیرپ د بل سټیرپ څخه فاصله لري. نو دا به دا نور ویسته کړو، دا به کافي کړو. اوس به راسو، دا به څوک، دا به شل وکړو. بېرته به راسو، دا خو نو صحیح دي که نه؟ او دا زموږ تاسو د هغه بیم په بیم کې د دغه د سیخانو د سټیرپو ښوول وه. په همدې ډول سره که چیرې موږ تاسو کالم جوړو، کالم هم په همدغه ډول سره دی. دا شی به مایز راواخلو، کافي دی دلته. دا به پسې روټیټ کړو. په کالم کې هم دغه رقم دی. اوس مثلا دغه یو کالم دی د دوو سلبو تر مابینځ دی. دا مثلا د اول منزل سلب دی، دا د دوه منزل سلب دی. نو په هغه کې هم دغه رقم دی. که چیرې دا زموږ تاسو رنګ بیم وي، دا مو هم رنګ بیم وي، نو هغه کالم چې موږ تاسو لرو په کالم په مابینځ کې هم د سټیرپو ویش په دې ډول سره دی چې ایل پر څلور، ایل پر دوه او ایل پر څلور باندې دی. صحیح شو. دا زموږ تاسو د سټرکچرل ډیزاین اړوند درسونه چې په هغه کې موږ تاسو رالو په فاونډیشن باندې مو کار وکړي، کالم باندې مو پلان کار وکړي، د هغه څخه وروسته پر رنګ بیم باندې، پر بیم باندې، پر چش سټیرپو باندې او همدارنګه پر سلاب باندې مو کار وکړي. دا د کنټرول اس کو